تاسو لک شاپیفای باندې پې کوم دا ډراپ شیپینګ د څوک ورته ډراپ شیپینګ وای، څوک ورته وایټ لیبل وای، څوک ورته پرایویټ لیبل وای، څه چې ورته وای تاسو هغه نوم ورته اخیستلی شئ. یعنې نوم یې ضرور نه دی، نوم که تاسو یاد یاد نه وي، ستاسو کار څه دی؟ ستاسو کار بزنس سره دی. همدې خاطر زه درته وایم چې په مکتب کې تاسو ته بزنس نه درښیي او زه تاسو ته لغاتونه درښودل شروع کوم. نه، دا زما کار نه دی. زه تاسو ته د بزنس طریقه درښیم چې څنګه تاسو یو تجارت مخې ته وړلی شئ او څنګه یو تجارت کولی شئ. صحیح دی؟ د ډراپ شیپینګ مطلب دا دی چې تاسو یو بل سټور کې، آنلاین سټور کې تاسو څه ولیدو؟ یو پروډکټ ولیدو. پروډکټ کوم ولیدو؟ هغه پروډکټ هغې سټور کې آنلاین پلیټفارم کې په $10 دی. هماغه پروډکټ تاسو خپل په پلیټفارم کې لګوئ په 15 یا په $20 باندې. هغه ستاسو باندې چې څومره پروفیټ خپل په نظر کې نیسئ، آیا دومره پروفیټ ونیسئ نظر کې چې هغه بیا خرڅ شي. صحیح دی؟ داسې پروفیټ به هم نه لګوئ چې حد نه زیات وي او هغه پروډکټ څوک بیا وانخلي. دا به هم نه کوئ. صحیح دی؟ تاسو اوس پروډکټ ولیدو په $10 په $20 چې په هر څوم لګو، خپل په سټور کې هم لګو. د دې اوریجنل پرایس $10 دی. فکر وکړئ دا بلوز دی. صحیح دی؟ دا بلوز تاسو په $10 لیدلی او خپل په سټور کې هم په $20 لګو. اوس چې کله ستاسو دغه پروډکټ فروشات وشل، تاسو څه کوئ؟ تاسو مینجمنټ کوئ، د دې مارکیټینګ کوئ او د دې اډز چلوئ او یا اورګانیک چلوئ. تاسو دا پروډکټ مخې ته وړئ. کله چې دا خرڅ شو نو تاسو ته سیل راغی. دا پروډکټ یو چا واخیستو، هر چا چې واخیستو دا پروډکټ، دا واخیستل شو، نو ته به اوس څه وکړې؟ تا ته خو اصلي منبع معلومه ده، اصلي ځای معلوم دی چې تا دا $10 باندې د کم سټور نه اخیستی دی. هغه ستا سپلایر شو، هماغه ستا سپلایر دی. صحیح دی؟ هغې ته به د دې فرمایش ورکړي. پیسې الریډي کسټمر تا ته پې کړي دي، $20 تا ته راغلي دي. د هغې $20 نه به $10 سپلایر ته ورکړي. کله چې ته $10 سپلایر ته ورکړې، هغې اډرس، ایمیل اډرس، ټلیفون اډرس، نوم، ټول شی نه به د هغې په ویب سایټ کې سټور کړې. دغه لاجیک دی، دغه کار دی د ډراپ شیپینګ او د دې نه خلک پیسې ګټي. او نن زه تاسو ته کومه برخه درښیم؟ نن زه تاسو ته درښیم چې موږ او تاسو څنګه مینولی پروډکټس اډ کوو. د هغې د خاطره موږ څنګه تاسو ډسکرپشن لګو، څنګه ټایټل لیکو، څنګه پرایسینګ، څنګه کټګوري، څنګه میټا فیلډ کو او څنګه میټا کو چې سرچ انجن اپټیمایزیشن کې په ګوګل کې مرشي، په نور ځایونو کې مرشي. دغه ټول کارونه نن زه ستاسو په مخ کې ستاسو سره کوم په سکرین باندې، او په دې ویډیو کې به دا ټول کارونه کوو. نو راځئ موږ او تاسو یو سټیپ اخلو او تاسو ته زه ټول درښیم. نو سکرین ته ځو او په سکرین کې به دا ټول کارونه ما سره کوو. نو دا موږ او تاسو اوس خپل د کمپیوټر په سکرین کې او تاسو به هم دې سره رسولی. ولې ما دوه تیرې ویډیوګانو کې تاسو ته درښودلی او اوس به تاسو هم دې سره راغلي یاستئ. که تاسو هغه دوه تیرې ویډیوګانې نه کتلي، هغه وګورئ، بیا راشئ. ځکه دې ته مستقیما خپله خو نه راځئ، هغې کې ما تاسو ته اکاونټ جوړول هر څه مې درښودلي. نو راځئ موږ او تاسو چې دلته کوم کارونه کوو هغه به وکړو. صحیح دی؟ دلته موږ او تاسو کټګوري باندې به کلیک کوو او کټګوري به زه انتخابوم. کټګوري د خاطره دلته کلیک وکئ. دې نه تاسو سره یو لیست راولېږي. چې کله لیست راغی، دې لیست کې تاسو خپله کټګوري انتخابوئ. کټګوري د دې خاطره ده چې کومه سې المارۍ کې، تاخچه کې شیونه سټپ په سټپ او صحیح ږدې او ښه ښایسته ږدې چې خلک راځي، کسټمر راځي آنلاین کې، ستا پروډکټ چې څومره ښه ایښودل شوي همغومره ښه خرڅېږي. دغه لاجیک دی. نو څنګه چې په دوکان کې په تاخچه کې او په المارۍ کې صحیح شیونه ږدې او پاکې هر سهار منظمې، دا هم هماغسې دی. دلته به اوس ورته کټګوري انتخاب کې او دلته به ټول کټګوري کې هر یو چې ستا کټګوري سره لګېدو هماغه به انتخابوې. زما دا ویب سایټ چې دی د څه د خاطره دی؟ انیمل اینډ پیټ اینډ سپلای د خاطره دی. نو زه همدا انتخابولی شم. که دا غواړم بل یو کوم یو مربوط د دې کېږي هغه اخیستلی شم. چې کوم یو زه خپل دغه ته ګورم. صحیح دی؟ کوم یو چې زما پورې تړاو لري هماغه به زه اخلم. کوم یو لایف، انیمل، پیټ، سپلای چې کوم یو اخلم هغه به اډ کېږي هماغې کټګوري کې. صحیح دی؟ دې نه به یو تاسو هم همداسې انتخابوئ خپل دغه د خاطره. ما واخیستو، یعنې کټګوري مې انتخاب کړله ورته. اوس دې نه بعد دا کټګوري وشوله. موږ او تاسو سره راځو، دلته به کوانټیټي به انتخاب کوئ. تاسو چې کله هغې سپلایر سره ولیدو چې څومره پروډکټ موجود دي، فار ایگزامپل هغې سره زر دانې، نو تاسو زر هم لیکلی شئ او د هغې نه یو څه کم هم لیکلی شئ. ځکه زر لیکلی شئ هغې سره الریډي دي، کم د دې خاطره شاید هغې سره خرڅ شي او بیا عدد. او که تاسو وایئ نه چې هر وخت کې موږ د هغې ویب سایټ ګورو او د هغې باندې نظر ساتو، کمېدل تاسو هم دلته کموئ، او که نه
بل طریقه به تاسو ته بل وخت کې درخم اتوماتیکلی چې کله خلاص شي یا څنګه شي دا ټول طریقې به زه تاسو ته درخم په هر ویډیو کې به زه تاسو ته طریقې بیلابیل زه راوړم دلته موږ تاسو کمپیر پرایس دا ډیر ښه کار دی دا یو نوه مارکیټینګ سټریټیجي ده دا به زه تاسو ته درخم بیا به لاړ شو موږ تاسو کوانټیټي ته صحیح ده دلته به کمپیر کې به څه وکړو کمپیر کې به راشم زه به ولیکمه 22.95 صحیح ده او اصلي پرایس خو 15 دی 15.98 دا ډېر خاطر به لیکو ان پوخا زمونږ دغه پروډکټ پرایس دا 22.95 اوس موږ خرڅو 15.98 دا ډېر خاطره چې خلک وي واو اوس ارزانه شوی دی امکانات شته دي چې بیرته به قیمت شي دغه سټریټیجي سره کارو چې دې باندې زموږ تاسو پروشات نورم لوړیږي نو دا موږ تاسو یو سټریټیجي ده او دلته اوس انوینټوري ته راځو موږ تاسو چې موجودي وي څومره پروډکټ موږ تاسو سره موجود دي او څونه پروډکټ موږ تاسو لرو خپل په سټاک کې صحیح ده دینه بندولای شي دا ټاګو بټن به کلیک کړئ ټاګو بټن چې مولا دا کلوز شو که تاسو نه موږ عدد ورکو نمبر ورکې لیکو نمبر به ورکې دلته ولیکئ زه به دلته اگزامپل د خاطره زر ولیکم زر مې ولیکل سټاک کې ما سره څونه دي زر دانې دي سټاک کې هر یو چې داخل ته او دلته تاسو د اس کې یو دا مخصله شي بارکوډ مخصله شي دا تاسو د خاطره په آینده کې ګټه کوي تاسو پروډکټس ډیر منظمي څنګه چې د امازون دی شین دی د نورو کمپنیانو دی هغه څه تاسو پروډکټ ټول منظم راځي نو دلته تاسو اخیستلی شئ که اخلي دا او کنه پرې خوستلی شئ خو که تاسو ووایئ چې په دقیق ډول باندې پوه شئ نو زه به تاسو ته هر یو سټپ درښیم په آینده کې د دې نورې ویډیوګانې هم زه تاسو ته ریکارډ کوم او راوړم دلته موږ تاسو پیکیج د خاطره څه ورکولی شئ شیپینګ پیکیج د خاطره هم تاسو لیبلز ویټ وزن څونه دی کیلو باندې ال بي باندې چې هر څه باندې تاسو هغه انتخابولی شئ دې ته ډیمنشن ویلی شئ هایټ یې څومره دی ویټ یې څومره دی دا ټول انتخابوئ ورته خو راځو دا وګورئ سمپل هغلته تاسو ته یو سمپل باکس درښودلی تاسو کولی شئ چې خپل باکس تاسو میجرمنټ وکړئ هماغه باکس راواخلئ خپل ځان د خاطر سټور کولی شئ تاسو خپلو طریقو باندې هر څه ځي نو دې نه بعد موږ تاسو سره ویریانټ دی ویریانټ څه ته ویل کېږي ویریانټ دې ته ویل کېږي چې تاسو سره یو پروډکټ په بیل رنګونو کې دی هر رنګ لري لکه و رنګ لري هر یو رنګ تاسو بیلابیل ولیکئ او د هغې د خاطره بیلابیل پرایس ولیکئ ویریانټ سایز باندې کېدلی شي سمال نه نیولې تر لارجه پورې د دې سایزونو پرایس هر یو بیلابیل تاسو لاړ شئ نور سټورونو کې وګورئ تاسو ته به معلومیږي چې څنګه ښکاري ویریانټ د دې خاطر دی که کوئ ویریانټ هم کولی شئ که نه زه دې کې نه ښیم ویریانټ بیا بل وخت کې د ویریانټ په ورځ باندې ویریانټ به وښیم چې ویریانټ تاسو څنګه جوړولی شئ او څنګه یې لګولی شئ دې نه بعدي سټپ موږ تاسو سره که غواړئ دیز نه اډ کولی شئ او زه دلته درښیم دا ګورئ کلر مټیریل انیمل ټایپ او که تاسو غواړئ کریټ کسټم آپشن دا خپل ترتیب باندې جوړولی شئ دې نه هر یو چې انتخابوئ یو به انتخابوه بیا به انتخاب کوئ او مخې ته به سټپ ویسئ خو زه یو نه انتخابوم د کسټم نه انتخابوم یو نه انتخابوم دا زه تېروم دلته تاسو کولی شئ اډ آپشن دا بیا زه تاسو ته درښیم سایز هم دې ځینه کولی شئ سایز باندې کسټم چې دم کو سایز هم جوړولی شئ چې څه تاسو غواړئ یعنې دې کې داسې نه دی د کسټم باندې کلیک کوئ تاسو سایزونه هر څه جوړولی شئ دا دی زه تاسو ته کلیک کوم یو ځل درښیم چې وینئ تاسو آپشن نیم نوم ورکولی شئ آپشن ویلیوز قیمت یې ورکولی شئ چې د سمال سایز قیمت 15 د غټ 50 ان ایگزامپل زه تاسو ته دا کاروم چې تاسو ورباندې پوه شئ تاسو دې ځینې کولی شئ چې لی کوئ کله چې تاسو سره سایزونه پکې مختلفه سایزونه که سایزونه یې نه درلودل هېڅ خبره نشته دی نو تاسو یې ډیلیټولی هم د دې ځینه شئ ډیلیټ بټن هم همدلته ده که نه ډن او ډن کېږي خو زه دا ځکه مې درته وکاروو دې کې ما سره ویریانټ نشته دی او ویریانټ زه نه کاروم نو دا باید زه لرې کړم ډیلیټ مې کړم صحیح ده نو ډیلیټ مې کړل او دلته به زه راشمه تاسو ته به یو بل دا کټګوري میټا فیلډز دا وګورئ دا کټګوري میټا فیلډز کې کلرز راغلي دي د کلرز تاسو کولی شئ چې دې نه خپل ځان د خاطر رنګونه انتخاب کړئ کلیر پینک وایټ څه رنګونه چې تاسو نور خپله هغې کې کوم رنګونه چې هغه رنګونه تاسو د همدې نه خپله انتخابولی شئ مټیریل انیمل ټایپ څه د خاطر دي تاسو به ټول انتخاب کړئ او دلته موږ تاسو څه کوو add definition دلته د پروډکټ میټا فیلډ چې دا کوو موږ
یعنې د هغې پروډکټ په باره کې موږ تاسو وایو چې د دې پروډکټ کوالټي څه ده، جنس دی څه لري او څه نه لري، دا ټولې خبرې لیکو. او دا چې دی موږ تاسو سره دا سرچ انجن اپټیمایزیشن ده. سرچ انجن لیسټینګ دلته لیکل شوی، خو دا سرچ انجن اپټیمایزیشن اس ای او چې ورته وایي، دا زموږ ستاسو پروډکټ چې څوک ګوګل باندې همدغه پروډکټ سرچ وکړي، د بل هغه ستاسو ویب سایټ پروډکټس به هم د هغې د مخې ته ورځي. دا ډېر مهمه ده. دا تاسو څنګه کولی شئ؟ دا ډېر اسانه دی او ساده دی. د دې ټیکنیکل کار څنګه دی؟ دلته به راشئ، همدغه ټایټل به کاپي کړئ او را به یې وړئ، دلته به پیسټ کړئ، خلاص. او دیز نه به تاسو راشئ، د ډسکرپشن به یو برخه ورته کاپي کړئ، یو مقدار، او را به یې وړئ، دلته به یې کښېږدئ. نو تاسو وګورئ چې تاسو یې لیکلي دي 160 کیریکټرز اجازه ده، او دا تقریبا 1062 کیریکټر شوی دی. دا به زه ورنه یو څه ډیلیټ کړم. ډیلیټ مې کړل، دلته به ورته څه وکړم؟ سیو. دیز نه سیو کولی شئ. سیو هم کو، خلاص. دا ستاسو نننی لیکچر او دا دی مکمل شو. پروډکټ کریټډ، او پاسه یې وګورئ اډ ټایټل او ټول هر څه. دیز نه اکټیو دی، تاسو یې کتلی شئ، دا اکټیو هم دی، فعال دی. یعنې دا پروډکټ هر څوک اوس کولی شي. دا پریویو کو، وبه یې ګورو. دا ستاسو د سټور مخ، یعنې فرنٹ پیج اف سټور. دا وګورئ پروډکټ ټایټل شته، دلته اډ ټو کارت بټن شته، اډ ټو کارت کېږي، بای وذ شاپ دې باندې کلیک کړئ، دې نه کولی شئ هر یو. دلته د پروډکټ ډیټیل موجود دی. دا وګورئ ټول پروډکټ ډیټیل موجود دی. خو دغه پروډکټس دی، دا وګورئ، دا پروډکټس دا ټول هر یو یې کتلی شئ. دا هغه د کوم ځای نه چې ما راخیستی و ستاسو د خاطره، اګزامپل د خاطره، د همغې دې عکس هم ورنشته دی. دا ټول، او دا فی الحال ټرینډینګ پروډکټ هم دی. تاسو کولی شئ چې لاړ شئ په ټیک ټاک کې وګورئ، دا په ټرینډینګ کې دی او دا خلک اخلي. دا تاسو زوم ان زوم اوټ هر څوک یې کولی شي، هر څه کتلی شي ورکې. نو دغه ټول طریقې او ترتیب تاسو زده کو. دا دی اوس زه تاسو ته درښیمه پروډکټ لایف هم دی، یعنې پروډکټ ښکاري، څونه پروډکټ دي، کومه کټګوري کې دي او څه دي موږ تاسو سره. دلته وګورئ هر څه سټیټس یې، دلته وګورئ سټیټس ګرین دی، اکټیو دی، بالکل اکټیو دی. انوینټوري موږ سره څونه ده؟ زر ده، زر شته دی، صحیح دی. او د کټګوري څه ده؟ کټګوري ټراول بالز دی. او دلته چینل کې 3 دي، موږ تاسو سره 3 دانې، یعنې مختلف نور 3 پروډکټس نور هم ورسره شته. پروډکټ ټایپ نو ځکه مې ورته نه دی ورکړی. مای سټور، یعنې زما په سټور کې موجود دي. دا ټول خبرې وشولې. دیز نه هیډ کولی شئ او دیز نه تاسو بېرته ښکاره کولی شئ، پریویو یې کولی شئ. دغه ټولې خبرې د څه د خاطره وي؟ د نننۍ لیکچر د خاطره وي او د نننۍ ویډیو د خاطره وي. که تاسو واقعیت باندې غواړئ چې خپل ځان د خاطره کاروبار ولرئ، تاسو غواړئ چې آنلاین درامد ولرئ، پیسې وګټئ، نو زه یې تاسو ته درښیم. یو سټپ به هم زه تاسو ته نه پرېږدم او تاسو ته به هر سټپ درښیم. یوازینۍ غوښتنه تاسو نه دا ده چې دا ویډیو تاسو څومره ملګرو سره چې شریکوئ، هماغومره به زر تاسو ته زه نورې ویډیو راوړم. ولې چې تاسو یې شریکوئ، موږ هم تشویقېږو چې واو خلک غواړي چې یو څه زده کړي، نو زه به هماغومره تاسو سره کار کوم او مخې ته به ځو. نو راځئ باقي مانده لیکچر ته منتظره اوسئ او نورې لیکچرې هم راځي.